نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم ايكم احسن عملا الى اخره. دوستانو مشرانو، دنیا زندگی دا یو امتحان دی. څنګه چې سکولونو کې او په کالجونو کې او په مدارسو کې طالبان امتحان د پاره یو ټیم مخصوصی او هغه امتحان چې دی هغه ورکی او دا هغې نه وروسته بیا د هغې رزلټ راځي، نو دغسې دنیا زندگی هم دا یو امتحان دی او زموږ ستاسو امتحان شروع دی. او د امتحان د پاره الله رب العزت د پرچو د لیکلو د پاره او زمون د ریکارډ د جمع کولو د پاره د ټولې زندگی ریکارډ د جمع کولو د پاره الله رب العزت د انسان په دی ولو باندې دوه پرشتي کینولی. او الله وی قران کې چې عن الیمین و عن الشمال قعید، په خی ولی باندې او په گس ولی باندې پرشتي نست. او د پرشتو کار سره ما یلفظ من قول الا لديه رقیب عتید، اس دے انسان دے جبی نچی سلف ازم راوزی حقا یو دم نوٹ کی، انسان دے جبی نا خا الفاظ راوزی نو بس آخی ولی والا پرشتہ لی گئے حقا نوٹ کی، او کدے انسان دے جبی نا غلط الفاظ راوزی نو گسی ولی والا پرشتہ چی دا نو حقا نوٹ کی، او بس دے زندگی یو ریکارڈ دے حقا تیاری گی. بس دے انسان پنزوس کالا دا کش پیتا کالا دا او یا کالا تیا کالا سل کالا زندگی دا بس دا یو ریکارڈ دے دیاری گی. او دا ریکارڈ چی تیار شی نو دا با دے انسان مخلا پا ها غورز بانی رازی چی ها غورز پا بارکی اللہ وی وکان مقداره خمسین الف سنہ، پنزوس زر کالا رز دا، پنزوس زر کالا دا هغه ورځ باندې به انسان چې کله انسانان د خپل قبرونو نه راپاسي نو الله قرآن کوي چې دغه عمل نامه چې دا د انسان د 50 کالو شپېتو او یو کالو دا ریکارډ چې کوم دی دا به د انسان غاړې ته ورو. وكل انسان الزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامه كتابا يلقاه منشورا، دا به د امیل په شکل کې د انسان غاړې ته پروت دی. بس او دا انسان چکلا میدانی محشر کی راشی انسان بدا اللہ مخی تپیش کی گی. حدیث شریف کی راجی لیس بینه و بین حجاب، زمان بندہ زمان صاحب امنس کی بھی اس پرد نہیں، لیس بینه و بین ترجمان، اس ترجمان بہم نہیں زمان بندہ آمنے سامنے بخم. او اللہ رب جدو تیج اقرا کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا، زما بندہ بخپل دا خپل عمل نامو گورا تنن بخپل دا زان سر حساب کون کے کافی ہے، تنن بخپل دا زان سر حساب کون کے کافی ہے. انسان چکلا خپل عمل نامی تو گوری نو اگر ریکارڈ کیفیت ہم اللہ قرآن کے ذکر کرلا چکلا انسان بس کیفیت انسان با یو دم چکلا ما لحاظ الكتاب لا یغادر صغیرتا ولا کبیرتا الا احصاها. اوہو دا خوڑے راجیب کتاب دے دیو نا زمان ریکوڈی خبارا پریخی دا و نیخوٹا پریخی دا الا احصاها تولی را نقل کرلی. اللہ بردی زمان بندہ نن بستا سر زمان پا عدالت کی ظلم نکی گی بلکہ انصاف پدر سر کی دستا عمل نامدہ مخاما خورتا گورا او نن ببتا جی کم زکونے کی خک کارو نکر لی یا بد کارو نکر لی حقب ام ریکارڈ بینے پا کم زمکہ بانی انسان خک کار کر دے حقب اللہ حاضر کی یوم ازیم تحدث اخبارها اللہ قرآن کہے اغبا مخبری شروع کی زمکہ اغبا مخبری گئی کہ بدکار دیکھر ہے اغبا مستاری کار بینے تردیب ہوئی چی اللہ وی زمان بندلک نور ہم آورا اليوم نختم على افواہیم و تکلمنا ایدیہم و تشہد ارجلهم بما کانو یکسبون دے انسان پا خلبانی با جببانی با موہ روہ لیشی دین با دوینات طاقت واغست لیشی او لاس اخبول بورگ لیشی لا سخبی با خبری شروع کی پلانی ٹیم کی ادا کر کڑاو پلانی ٹیم کی ادا کر کڑاو پلانی ٹیم کی ادا کر دے انسان دے زندگی ٹول ریکارڈ با بیان کی او تردی بوری چی اللہ بردی زمان بندے لگ نور ہم اورا شہدہ علیہم سمعہم وابصارہم وجلودہم
تردی بولی چی دا غوگون او سترگی دا بم خبری شو او تردی بولی چی دا انسان دا چمڑا دا بم گواہی کی خبری بگئی پلانی ٹیم کی دا کر کرو پلانی ٹیم کی دا کر کرو ٹول ریکارڈ انسان بہ حیران دریانی کلب ازمہ کی تگوری کلب اخبولا سنو لگوری چی دام خبری کئی دام خبری کئی چمڑم خبری کئی اخیر بھی انسان غصے کرے وقالو لی جلو دیم لیم شہیدتو تاسو زمارا جسم ہی سے تاسو علی بمبا نی گواہی کر اللہ یا غطیفی تاغٹو قرآن کی اللہ ذکر کر دے قالو لی جلو دیم لیم شہیدتو جواب بورتا چمڑور کی انتقن اللہ اللذی انتق کل شہید آغا ذات گویا کرو کم ذات چاہ سیز گویا کر دے رسیز دوستانو مسرانو دنیا زندگی دق زندگی التو اعلان کی کی ریزلٹ پالت بشی کی اعلان کی فلان ابن فلان قد ثقلت موازینه فلانے د فلانی زوی حق کامیاب فلان ابن فلان قد خفت موازینه فلانے د فلانی زوی ناکام سنجی دنیا کی اعلان اور ریکارڈ بیانی کی ریزلٹ راوزی اور بتا سو دغه کیفیت دلے کم نوجوانان او سټډنټانو چې خې نمبر راشي هغه څومره خوشاله او کم نوجوانانو چې خې نمبر را نشي هغه څومره خپي د قصې د قیامت کیفیت الله قران کې ذکر کوي چې دغه سی حال وي چاته چې په خیل اعظم لم ملاو شي هغه په میدان محشر کې منډي وي ها او مقرؤ کتابیا راشي زما د عمل نامو ګورې کنه ما دا نامو ګورې ما را کتاب ګورې انی ظننت انی ملاق حسابیا فهو فی عیشه راضیه فی جنته عالیه قطوفها دانیه کلوا واشربوا هنیئا بما اسلفتم فی الايام الخالیه راشد اللہ بہو کم کی فرشتہ ہوتا ننہ باسی جنت بالا خان ہوتا جنت اعلیٰ درجو تے ننہ باسی اور زما بندہ کھلو و شربو ہنی آ خورا اس کا بہترین و مزیدار زندگی تے روا ہنی آ مانا علماء گئی ہنی آسے تے لگی گی دا اولنین نونی نبا دویم مزیداری دویمی نبا دریم مزیداری دریمی نبا سلورم مزیداری سلورمی نبا پنزم مزیداری ہنی آ دا اولنی گھٹ نبا دویم گھٹ مزیداری دویم نبا دریم مزیداری دریم نبا سلورم مزیداری ہنی آ بما اسلفتم فی الایام الخالیہ نو باندې دنیا کی تبخپل خواہش باندې زندگی نو تیرا کړ نو په احکامات او زماده نبی په طریقو دي زندگی تیرا کړوا او زدا همیشه د پاره جنت کی خالدین فیها ابدا او دوستانو مشرانو چاته چې په گس لاس باندې ملاو شاغه کی فیت الله قران کی ذکر کی یا لیتنی لم اوت کتابیا کاش دا کتاب او دا نامه دا مال سر راکړ شو ولم ادری ما حسابیا ما تا خوب پتم نوا ما خوب وہاں مو گمان کی منارات لجی ما با ملا مرگ رازی و زبان زمان و زبان دا اللہ مخیطہ در ایگما ولم ادری ما حسابیا یا لیتها کانت القاضیا ما اغنا عنی مالیا حلک عنی سلطانیا خضوه فغلو ثم الجحیم صلو ثم فی سلسلت زرعها سبعون زراعا فسلکو اللہ برشتو تو کمونی ولی سیدہ مجرم مجرم دے وینی سے حدیث شریف کی راجی دا بڑھتا ارحم ارحم رشتی بڑھتا ہی مہربان ذات رحمان ذات پتا بانی رحم نرے کرم دے بانی رحم نشو حولے او جہنم راک کئی او جہنم عذابنا او بیابا انسان دا جہنم عذابنا دمر سخ عذابنا چی اللہ قرآن کیوئی کنا چی دا جہنمی بتکش وی استغیص و یغاص و بمائن کالمہل بس پر یاد پر شروع کیا اللہ و با و با و با اچکل وردہ و با و مغل اوشی نو سنگ و با بای الا حمیم و غساقا وینی و زوی بای اچکل حغور وارا والی شروع کیا خلقی وردہ انکار با کی دمونا با گرمی چی انکار با کی حدیث شریف راجی نغس کی بس زور بارتا با خلقی وردہ اچکل وردہ با زور بارتا یشوی الاجو اللہ قرآن کوئی دا مخ پہ ورد شی اچکل وردہ وارا اللہ قرآن کوئی کہنا فقط امعاءہم بس دن چیزا کلمی ملمی دا غنڈی بغوش لگی ولاندی بغوش دوستانو مشرانو جہنم عذابنا اللہ بتفصیل سر بیان کر لی او دا جنت نعمتنا اللہ قرآن کی بتفصیل سر بیان کر لی او دنیا مختصر زندگی دا مختصر وقت ہے اس کے بعد ایک اللہ او پہ جان دو دا اللہ سرم تعلق جوڑ کو او خپل خواہشات و زندگی تیر نکڑا او دا مرک سرچ دیر بس بیابا کامیابی چا پا خپل خواہشات و زندگی تیر نکڑا او مرک راگے پرشتی براشی اور دا اے مبارک روحا دی مبارک جسم نروزا او مبارک جی تلال چھ بھاری شرک براشی کہ انسان پا خپل خواہش بانی زندگی تیر رکھلی اور تو بچ اے خبیص روحا دی خبیص جسم نروزا او خبیص جی تلال چھ دوستانو مسرانو دنیا زندگی مختصر زندگی دا مختصر وقت ہے مختصر زندگی دا و بدی کی تیارے دے
او د ټول تیارې لوی او عظیم شان میاشت روانه ده چې هغه د رمضان مبارک میاشت وي. هغه د اعمال میاشت ده، د الله سره تعلق جوړولو میاشت ده. سار و مقام و پہر ٹیم کی دعاگان قبلی گی اور پہر ٹیم کے ہوں گا عدد جی ہوں گا اللہ ذکر کو پناستا پولاڑا پملاستا پہر حال کی دا اللہ ذکر کو رمضان المبارک خیستہ میں آش دا اللہ رحمتون دروازی کلاوشی اقبل بندگان تو عزیز ما بندگانو ان بجوڑا کی گی صلح بکی گی صلح بکی گی ان سمرم انسان گنانگار دے گنا جب پہر خبر ہے کی پاخر کی دا خبر کو انسان سمرم گنانگار دے دمر گناہوں نے کر لی اور کو انسان کی طاقت نشتا پچری دا طاقت اللہ و عزت درکم نوا بندہ جسمک نواخل د اسمانه پوری مشرق نواخل مغرب پوری شمال نواخل جنوب پوری دا ټوله خلا د خپل گناهون نډګه کې او بیا زړه سره او په اخلاص سره توبه باسي استغفار وکي ندامت وکي خپشې په خپل گناهونو لو بلغ ذنوبک عنان السما حدیث قصی دې اسمان دې چت سره ولګي ثم استغفرتني غفرت لك فلا ابالي یو پر دې په اخلاص سره توبه است بس زمدي معاف دې زمای اس پروا نه ټول 50 کال دی گناہوں نکړل شپته کال دی کړل او یا کال یو نه کېم نه نکړل او بس رااله کېناسته چې الله ټول زندگی چې دا هغه ما په گناہوں کې دی رکړل او زما په غواړم او ما ماف کا بس الله رب العزت دروازې دی رحمت کلاو دی الله ویلی لا تقنطوا من رحمت الله ما ده رحمت نه منو امید کېږي ان الله یغفر الذنوب جميعا الله عزوجل ټول گناہوں ماف کړم ان الله يغفر او دا لاسګه الله اولئک یبدل الله سیئاتهم بالحسنات ما بندګه دا توبه وستا او د خپل خواهش زندگی دی پرې خو دا او زما سره رسول هو کړه زما په احکامات زما نبی په طریقو زندگی تیر شروع کړه زما چې لوکما تا گناهونه جدي هغه ټول په نیکو کې بدل کم بس دوستانو مشرانو دنیا زندگی مختصر ده او مختصر وخت دی او بدی کې د الله سره تعلق جوړول لي او رمضان مبارک میاشتہ د شعبان د میاشتہ مبارک میاشتہ بدی کې اعمال کو بدی کې خوشحالی کو اللہ پاک نے دعا غواړو چې اللہ پاک رمضان مبارک میاشت روانه ده او بهغه کې مال دی عبادت کولو صحیح در وجود دنی ولو او د الله سره تعلق جوړولو صحیح توفیق راکا او اللہ پاک رمضان مبارک مو باندې داسې تیر کا چې بس ته خوشاله شي زمانه بس کہ حدیث شریف کې راځي کنه چې مغفرت ونه شي هلاک دي شي جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام ویل هلاک دي شي نبی علیہ الصلوۃ والسلام منبر ته راغته او روایت ته نبی صلی اللہ علیہ وسلم منبر ته راغته او ان پړو قدم کې خود هلاک دي شي هغه کس نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیا امین ویلو او هلاک دي شي ہندوستان مشران رمضان مبارک میاشتہ پدی کی اللہ سره تعلق جوړ کو اللہ رب عزت دې خبرو د عمل کول توفیق راکو اخر دعوا.